الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم زمائي عزت مندو محترمو مشرانو او کم دوستان چې موږ دې ژوندۍ بڼه باندې ګوري السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رب العالمین شکر ادا کو په دې خبره باندې چې بعد یو څو هفتو نه پس موږ او تاسو له توفیق راکړ د مسجد د خلاصېدلو او د رب العالمین نه دعا کوو د دې خبرې چې الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو نه دا امتحان دا ازمایش لرې کړي رب العالمین دې خپلو عبادت خانو په خاطر باندې دغه کم مرض چې راغلی دی رب العالمین دې د دې انسانانو نه لرې کړي او رب العالمین دې زموږ او ستاسو د عبادت خانې بېرته آبادې کړي. دې مرض موږ او تاسو نه ډېر خواږه خواږه دوستان واغوستل، ډېر ښه ښه مشران یې دې موږ واغوستل. مرحوم حاجي صاحب نایب خیل رحمت الله علیه یقین وکړئ چې دا ډېره سخته چې د هغه داسې خالي دی، ځکه په دې وخت کې به هغه دلته موجود و موږ او تاسو سره. داسې وخت کې به د جمعې په ورځ باندې به اولله تو په دغه صف کې به موجود و. یقینا چې د حاجي صاحب محبت او د حاجي صاحب مهرباني زموږ استاسو په دې زړونو کې همیشه ده، او هغه درد هم زموږ استاسو په دې زړونو کې اوس هم موجود دی د هغه په فراغ باندې. خو الله نو ته دعا کوو چې رب العالمین دې مغفرت نصیب کړي. حاجي صاحب مرحوم زموږ د مسجد ستن وه، د دې مسجد بنیاد و، او د دې مسجد یو نور و نور. الله رب العزت دې قبر د نور نه ډک کړي، رب العالمین دې وبخښي، او رب العالمین دې سره په ورځ د محشر په جنة الفردوس کې زموږ او ستاسو ملاقات وکړي. په داسې حال کې دې رب العالمین زموږ او تاسو د هغه سره ملاقات وکړي چې رب العالمین د موږ او تاسو نه راضي، او الله سبحانه وتعالی د موږ او تاسو په داسې حال کې ملاقات وکړي چې د باقي محبت او باقي دوستي د سره په جنة الفردوس کې وپالو. رب العالمین دې موږ او تاسو نه نور دوستان نه اخلي، کوم کسان چې پیاخته دي رب العالمین دې هغې له شفا ورکړي. الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو نه راضي شي. زما عزتمندو، اوس چې په موږ او تاسو باندې دا کومه میاشت راغلی ده، د میاشتې ربیع الاول میاشت ویل کېږي. نن د ربیع الاول شلم تاریخ دی، دا اسلامي میاشت ده. د دې په مناسبت باندې یو څو خبرې ستاسو په خدمت کې به پیش کړم، اگر چې ورځې لنډې دي. که دوستان زر حاضر شي نو موږ مختصر خود به ووایو، مختصر موږ به وکړو چې حالات هم داسې اضطراري دي، ښه نه دي. نو دا شلم تاریخ نن د ربیع الاول دی. ربیع الاول دا کومه میاشت ده؟ هغه میاشت ده د احترام میاشت ده، ځکه چې په دې میاشت زموږ استاسو د کائناتو مقدس انسان رحمت للعالمین، رهبر انسانیت، محسن انسانیت، د اسلام ستر لارښود، خاتم النبیین، امام الانبیاء علیه الصلاة والسلام، جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړو، او بیا هم په دې میاشت کې هغه د دنیا نه رحلت کړو. بعد د درش په تکاله عمر نه چې کله وفات شو، هغه هم د ربیع الاول میاشت وه چې د دنیا نه رحلت وکړو وفات شي. بیا په دې کې د علماو مختلف اقوال دي چې په کوم تاریخ د ربیع الاول کې دنیا ته راغلی و، او په کوم تاریخ د دنیا بیا وفات شو. حافظ ابن کثیر رحمه الله فرمای چې په نهم تاریخ د ربیع الاول د دنیا ته تشریف راوړو، او بیا په دولسم تاریخ د دنیا نه رحلت کړی وفات شو. زما عزتمندو، دغه پیغمبر بیا د دې پیغمبر اطاعت کول، دا د رب العالمین اطاعت کول دی، او د رب العالمین او دغه پیغمبر نافرمانی د رب العالمین د الله سبحانه وتعالی دغه نافرمانی ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت کول دا په ذاتی حیثیت سره نه دي، ذاتی حیثیت سره د هغه اطاعت کول نه دي.
بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت کول په دې حیثیت سره چې دا د الله پیغمبر دی، موږ د الله احکام راوړي دي او د الله استازی او نماینده دی. الله سبحانه وتعالی موږ را لېږلی دی، نو په دې حیثیت سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت کول دي. الله سبحانه وتعالى قرآن عظيم الشان كي فرمي وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ومن ندر يقول هذا الرسول إلا ما قرد يدى طار ليطاع بإذن الله، شرد إطاعت كريش دا الله بأمر سرا. الله سبحانه وتعالى من وتاسة أمر كريش دا پیغمبر إطاعت كري. أقول آيك الله سبحانه وتعالى فرمي من يطع الرسول فقد أطاع الله، سوك شرد دا پیغمبر إطاعت كي من يطع الرسول فقد اطاع الله، سوچر دغه پیغمبر دغه رسول اطاعت کی دغه الله اطاعت. من يطع الرسول فقد اطاع الله. یو بل آیت الله سبحانه وتعالى فرمای قل اے پیغمبر، دا قل لفظ به تاسو قران عظیم شان کې ډیر اوریدلې، قل ایها الكافرون قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس، دا قل لفظ چې قران عظیم شان کې راځي دا دلیل دی په دې خبره باندې چې د الله پیغمبر یو خبره هم نه دی امت ته نه ده کړې، بلکې هر خبره چې کړې ده ان هو الا وحی یوها، هغه ته وحی شوی ده د وحی په ذریعه باندې امت ته کړې ده. نو ځکه ورته الله فرمایي قل په دې قران کې دا قل سره را نقلې دي. قل اے پیغمبر زما د بندګانو ته ووایا اطیعوا الله زما اطاعت وکړئ، د خپل رب اطاعت وکړئ، واطیعوا الرسول دغه رسول اطاعت وکړئ. هذا رسول اطاعته بين رسول الله صلى الله عليه وسلم اطاعتك قول رب العالمين من تاسر عليه امر كره لي بين هذا رسول اطاعت بشي شي معنى كي غاب محبت باني كي كل شيء الانسان في ذلك هذا طار محبت راغه او ده الله ده پیغمبر محبت ست في ذلك را پیدا شو نبي بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم اطاعت كول شي نخ پیروي كول شي اطاعت ست من كي اطاعت او پیروي ديت ول كي نقش قدم باني تل ديت اطاعت ول كي کله انسان سره محبت موجود وي، محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای دا حدیث امام بخاری رحمه الله راوړی په کتاب الایمان کې ولا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیه من ولده ووالده والناس اجمعین. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای تر هغه پورې ستا ایمان کمال ته نشي رسیدلې، تر هغه پورې ته مؤمن نشي کېدلې، تر څو پورې چې زه تا ته محبوب نشم د خپل اولاد نه، زه تا ته محبوب نشم ستا د والدینو نه، زه تا ته محبوب نشم دیرې تمامو خلکو نه، نو ستا ایمان کمان ته نشي رسېدلی او مؤمن نشي کېدلی تر هغې پورې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت پرې ټول انسانانو باندې مقدم وي. قریب رشته دار اولاد والدین او دیرې ټولو خلکو نه رسول الله صلی الله علیه وسلم تا ته زیات محبوب وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ د عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه نه پوښتنه وکړله، وای عمر ستا زما سره څومره محبت دی؟ هغه ورته وویل یا رسول الله، ویل دنیا کې د هر څه لري تمام شیان نه ته ماته ډېر زیات محبوب یې، تمام شیان نه ته ماته زیات محبوب یې. هغه ورته وویل ستا د خپل ځان نه ستا د نفس نه زه تاته زیات محبوب یم. نو عمر رضی الله تعالی عنه لږ شان خاموش بیول یا ها رسول الله ستا ماته خپل ځان نه زیات محبوب. هغه ورته وویل ای عمره، تر څو پورې چې زه تا ته د خپل نفس نه تا ته زیات محبوب نشم، تر هغه پورې ته مؤمن نشي کېدلی. نو هغه وویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، په والله په الله قسم چې ما ته د خپل نفس نه د خپل ځان نه زیات محبوب یې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمل ای عمره، ته اوس مؤمن یې. رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ او تاسو ته د محبت معیار وښودو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبت تقاضا دا ده چ هر مسلمان خپل مال او جان د خپل عزیز او اقارب د خپل تمام شیانونه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته زیات محبوب وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته د تمام شیانونه زیات محبوب وي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبت تقاضا ده، څنګه چې رب العالمین قران عظیم شان کې فرمای قل ای زما پیغمبره زما بندگانو ته ویوا ان كنتم تحبون الله، کچره تاسو د الله سره محبت کول غواړي، ان كنتم تحبون الله کچره تاسو د رب العالمین سره محبت کوي، دا دعوه کوي چې موږ د الله سبحانه وتعالى سره محبت کوو،
دا دعوه کې چې زه د رب العالمین سره محبت لرم د الله سره زما محبت دی. ان کنتم تحبون الله فاتبعوني زما پیروي وکئ زما پیروي وکئ زما په نقش قدم باندې روان شئ. يحببكم الله الله سبحانه وتعالى بتاسر محبتك تاسو زما پیروي وکئ زما اطاعت وکئ او زما په نقش قدم باندې روان شئ. يحببكم الله الله سبحانه وتعالى بتاسر محبتك تو دا دعوه کوي چې زه د الله سبحانه وتعالى سره محبت کوم. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې دل الله سبحانه وتعالى بتاسر محبت وکي او کوم لغزش شي وي انسان نه کوتاهي وشي لغزش وشي نو باغې کې الله سبحانه وتعالى فرمایي ويغفر لكم ذنوبكم الله بتاسر د ګناهونو در بخشش کی ځکه والله غفور رحیم چې رب العالمین دا غفور رحیم بخونکي او مهربانه دی که دې کې کومه کوتاهي وشي. زما عزتمندو دا عظیمه هستی دغه لویه هستی د ده سره محبت کول او د ده حقوق پیژندل دا د هر مسلمان لپاره لازمي او ضرور دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حقوق وپیژني او د هغې سره محبت کول دا په هر مسلمان باندې لازم دي او ضروري دي. نن د رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبت په نوم باندې دې امت غلطه لاره اختیار کړې ده غلطې طریقې د محبت اختیار کړي دي. په کال کې یو دفعه رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت په کوم نوم باندې؟ په نوم د عید میلاد النبی باندې. په دې باندې راغونډېدلو مجلسونه جوړول نه خو دا مجلسونه اصحاب کرام کړي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په هر موقع باندې د حجة الوداع په موقع باندې د یو لک نه زیات اصحاب کرام د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره موجود. لیکن هغې نه دا مجلسونه کړي دي او نه په کال کې چېرته یو ځل عید میلاد النبی د دې په نوم باندې کوم مجلس موجود. په کال کې یو ځل د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت کول د ایمان تقاضا نه ده بلکې د مؤمن مسلمان په زړه کې به هر وخت الله د پیغمبر محبت موجود وي. موږ او تاسو به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبت دپاره هغه لار انتخابوو کومه لار چې موږ تاسو ته قرآن او حدیث ښودلې ده هغه لار به انتخابوو چې کوم موږ ته قرآن او حدیث ښودلې ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت کول. کوم انسان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت کوي په هغې کې به یو څو نشانې موجود وي نښې به پکې موجود وي د هغه نښو نه معلومیږي چې دا انسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت کوي. په خوله باندې نه پوهېږي چې لبیک یا رسول الله لبیک یا رسول الله عاشق رسول ما محب رسول ما بلکې ابد عمل نه معلومیږي. کله چې انسان کې دا نشانې موجود وي نو ته پوهېږې چې دا انسان عاشق رسول دی او محب رسول دی. ابد څنګه معلومیږي یو څو نشانې دې راغې ذکر کوم. اوله نشانې اغه چې پاره باندې رښتینه محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابتېږي چې ته رښتینه محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره لري اغه دا د پدغه پیغمبر باندې ایمان لري چې دا د الله سبحانه وتعالى اخیری پیغمبر دی امین او صادق دی امین او صادق پیغمبر دی. داس مقدس انسان الله سبحانه وتعالى بل څه په دنیا کې نه دی پیدا کړی او داس مقدس انسان به نه تر قیامت پورې الله سبحانه وتعالى بل څه پیدا کړی. کله چې په دې خبرو باندې ایمان نه وي او د هغه دغه خبرو تصدیق نه وي کومې خبرې چې هغه موږ ته د الله له طرفه پیش کړې دي په دې خبرو باندې تصدیق د دې خبرو تصدیق نه وي او په دې خبرو باندې ایمان نه وي نو ستا د ایمان دعوه صحیح نه ده ستا د ایمان او ستا د محبت دعوه صحیح نه ده. د ایمان دعوه دې غلطه ده او د محبت دعوه دې غلطه ده. ولې الله سبحانه وتعالى قرآن عظیم شان کې فرمایي فآمنوا بالله ورسوله ایمان ناوړي په الله باندې او دغه په رسول باندې والنور الذي انزلنا او په هغه نور باندې چې هغه قران دی انزلنا موږ نازل کړی دی په هغه باندې ایمان راوي والنور الذي انزلنا او په هغه نور باندې چې موږ نازل کړی دی هغه قران از مشان په هغه باندې ایمان راوي. کله چې به دې پیغمبر باندې ایمان نوي او داغه د خبرو یقین او تصدیق نوي کومې خبرې چې هغه کړي په هغه باندې یقین او تصدیق نوي او په دې خبرو باندې عقیده نوي چې دا پیغمبر پر ټولو پیغمبرانو کې اعلی پیغمبر دی په دې خبره باندې عقیده نوي چې دا پیغمبر پر ټولو پیغمبرانو کې اعلی پیغمبر دی نو ستا د ایمان دعوه ستا د محبت دعوه دا به صحیح نه ده او غلطه دعوه ده بلکې دا هغه فریب دی چې انسان یې د خپل نفس سره کوي دا هغه چل دی هغه فریب دی چې انسان یې د خپل ځان سره کوي او دا نقصان خپل ځان له ورکوي دا تاوان خپل د خپل ځان دی.
رسول الله صلى الله عليه وسلم سره محبت تر هغه پورې نه ثابتېږي تر څو پورې چې د ایمان تصدیق نه وي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت دا د ایمان شرط دی. لیکن یو خبره یاد وساتئ چې قرآن عظیم الشان که تاسو د اول نه والی تر اخره پورې وګورئ نو په دې کې به داسې لفظ موجود نه وي چې عشق د رسول الله صلی الله علیه وسلم او محبت لفظ پکې نه دی راغلی، بلکې د حجة الوداع په موقع باندې چې لا تعداد اصحاب کرام د یو لک نه زیات اصحاب کرام هلته موجود وو، هغې تمامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره عملي عشق و عملي محبت یې ورسره وو. په قرآن عظیم الشان کې چیرې دا لفظ نه دی راغلی عشق د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم، بلکې څنګه لفظ راغلی دی په قرآن عظیم الشان کې دا الفاظ راغلي دي چې آمنوا بالله ورسوله النبی الأمی، ایمان په دې پیغمبر باندې ایمان راوړي، د دې رسول صلی الله علیه وسلم د دې تصدیق وکړي، د دې رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت وکړي، د دې رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري وکړي. په قرآن کې دا الفاظ راغلي دي. چرته د عشق او د محبت لفظ پکې نه دی راغلی، ایمان تصدیق اطاعت او تابعداري د دې لفظونه راغلي دي په قرآن عظیم الشان کې، او دې ته محبت ویلی کیږي. کله چې ستا ریښتینی محبت وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره، نو دغه پیغمبر باندې ایمان لرل، د هغې تصدیق کول او د هغې تابعداري او د هغې اطاعت کول دې ته ریښتینی محبت ویلی کیږي. کله چې انسان کې دا صفت موجود وو او دا شیان پکې موجود وو چې دا د خپل پیغمبر اطاعت کوي، د هغې تابعداري کوي، د هغه د خبرو تصدیق کوي او په هغه باندې ایمان لري، دا محب رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت لري. دویمه نشانی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د محبت چې ستا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره رښتینی محبت هغه څه شی دی؟ هغه دا دی چې د هغه ذکر به ستا په دې ژبه باندې موجود وي، هغه به ته یادې، د هغه ذکر به ستا په دې ژبه باندې موجود وي. ځکه کله چې ستا له چا سره محبت وي، یو کس سره ستا محبت دی، نو د هغه ذکر به هم تکې یادې وي. پلانی زما انډیوال دی او ډېر ښه دوست دی، هسې په خوله خو څوک نه وي کنه چې کره ګرانې قدر او محترم او عزیز یم او پلانی او پلانی، دا شی خو څوک په خوله نه وي، په زړه کې ورسره دغه نه لري، محبت نه لري. یو چا سره چې ستا محبت وي نو د هغه ذکر به مې ځای کې کې. ګوره دې والد ته وګورې، پلار ته ده چې د اولادونو کې کوم اولاد سره زیات محبت وي، نو هغه اولاد ذکر هم په محفل کې اکثر کوي. زما زوی، زما هغه بچي داسې وکړل، یو کشر وي، یو که مشر وي، یو که مابین کې وي، لیکن د کوم اولاد سره چې محبت وي نو اکثر په ذکر د هغه په نشو باندې د هغې ذکر راځي. نو کله چې ته د چا سره محبت کې نو ستا په زړه باندې خامخا به د هغه ذکر راځي، یادول به د هغه راځي. نو تم چې کله خبرې کې نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت لویه نشانی هغه داره چې ستا په زبان، ستا په زړه باندې به د هغه یادول دا موجود وي، دا پرې راځي. څنګه به راځي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې فرمایلی دي، رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ تاسو دې کار نه منع کړي وو، رسول الله صلی الله علیه وسلم دې خبرې داسې اجر او ثواب بیان کړی دی، دا ذکر به کوو. لیکن نن سبا زموږ مسلمانان په ساعتونو ساعتونو به محفل کې ناست وي، دنیا خبرې به وشي، دروغ، رښتې، غیبت، تهمت، بدګماني، دا تمامې خبرې به وشي، د خپل ځان صفت، خپل ځان به ورته به زر ښکاره کېږي په هغه محفل کې، پاک انسان به ورته ښکاره کېږي او د دنیا تمام انسانان به ورته شیطانان ښکاره کېږي. لیکن په دغه خبرو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر قدرې ونهشي، چې د الله پیغمبر هم داسې فرمایلی دي، داسې ویلي دي، دې کار نه موږ منع کړي وو، دې کار یې داسې اجر بیان کړی دی، دا خبرې کړې ده، دا ونهشي. بلکې په دې تلیفون باندې زموږ زړه ستړی شي، سهار او ماښام، شپه او ورځ، دا یو غوږ ستړی شي، دې بل ته واړوه، شپه او ورځ په هغې باندې خبرې خبرې، لیکن په هغې باندې چېرته د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر ونهشي، چې د الله پیغمبر داسې فرمایلی دي. الله سبحانه وتعالی دې خپل پیغمبر ته فرمایي، ورفعنا لك ذکرك، اے پیغمبره موږ ستا جکړې دې ستا ذکر لرا، بلند کړې دې ستا ذکر لرا. قال الله تعالی اذا ذکرت معیا، اے پیغمبره چرې چې زما ذکر وینو هلته به ستا ذکر هم موجود وي. اے پیغمبره کوم ځای کې چې زما ذکر وي هلته به ستا ذکر هم موجود وي. ورفعنا لك ذکرك، الم نشرح لك صدرك، چې الله سبحانه وتعالی فرمایي په کوم ځای کې، په کوم اوقاتو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم الله سبحانه وتعالی ذکر کړی دی، موږ او تاسو ذکر خطبه وایو. قال الله قال رسول خبره کوله، الله د رسول خبره کوله. کله چې موږ او تاسو په منځ باندې ودرېږو نو په منځ کې چې کله تشهد تکینو، اتحیت لله والصلوات، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. کله چې موږ تاسو اذان کوو، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، هلته د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کیږي.
دنیا کې چې څومره اذانونه کېږي سهار نه وره تر ماښام پورې په هغې کې د الله د رسول ذکر یو ځای کېږي. دغه شان په اقامت کې د الله د رسول ذکر یو ځای کېږي. ورفعنا لک ذکرک ای پیغمبره، موږ به هر ځای کې زما ذکر کېږي نو هلته به ستا ذکر کېږي. جګ کړی دی ستا ذکر لره ستا یادولو لره، موږ جګ کړی دی ستا ذکر او یادولو لره. نو کله چې ستا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره رښتینی محبت وي او ته دغه سره محبت کې نو د هغې دویمه نشانې څه شی ده؟ نو ستا په دې خبرو کې هم دغه ذکر موجود وي چې د الله پیغمبر داسې فرمایلی دي. که حدیث سره معلوم نه وي چا نه به دې اورېدلی چې دغه لهنې نه مې اورېدلی چې د الله پیغمبر داسې فرمایلی دي. ستا په دې خبرو کې به دام چرې موجود وي. دا به نه چې ستا په خبرو کې تمام د دنیا خبرې موجود وي، نو ستا محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نشته دی چې په ساعتونو ساعتونو تا محفل وکړو، په ساعتونو ساعتونو باندې ده په ټلیفون باندې خبرې وکړي او د هغې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر موجود دی. نو دا د محبت دویمه نشانی ده. کوم انسان کې چې دا صفت موجود وي نو دا دغه محبت نشانی په دې کې موجود ده. درېمه نشانی د محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره هغه څه شی ده؟ هغه دا ده چې کله ستا رښتینی محبت وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره، د هغې احترام کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم احترام کول، یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم احترام کول دي په ژوند کې، په زندگی کې احترام کول، او یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم احترام کول بعد د رحلت نه احترام کول. په زندگی کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم احترام څه شو؟ هغه دا و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وړاندې په جګ غږ کې خبرې مه کوئ. لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وړاندې په جګ غږ کې خبرې مه کوئ. د هغه په وړاندې په ادب او احترام سره کېناستېدل پاڅېدل، دغه هغه په ژوند کې احترام، په زندگی کې احترام کول. بل احترام د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غد رحلت نه بعد احترام کول دي. هغه احترام دا دی چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره راشي نو دنیا په تمامو خبرو باندې به د الله د پیغمبر خبره مقدم وي. یو ځای کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره راغله، حدیث راغې، نو بیا به دنیا په ټولو خبرو باندې به د الله د پیغمبر خبره مقدم وي. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه ولاړ دی، یو صحابي راغی، د یو چا نه د مسئلې پوښتنه وکړله، نو هغه ورته د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث پیش کړ. نو هغه کس په دغه حدیث باندې د سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه قول پیش کړ. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث باندې د سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه قول پیش کړ چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دغه فرمایي. عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه ورته فرمایي وی خشیت ان تنزل علیکم حجاره من السماء، وی زه په دې باندې ریګما، زه په دې باندې ډارېګما چې په تاسو باندې د اسمان نه رتیکو باران ونشي، په تاسو باندې د اسمان نه ان تنزل علیکم حجاره من السماء، په تاسو باندې د اسمان نه رتیکو باران ونشي. تاسو څنګه د صحابي قول د نبی په قول باندې مقدم کوئ؟ د نبی حدیث موجود دی، د نبی خبره موجود ده، او تاسو د صحابي قول د نبی په حدیث باندې موجود کوئ، مقدم کوئ. چ په هغه وخت کې د یو صحابي قول د نبی په حدیث کې نه قبلېږي، نو بیا په دې زمانه کې به د یو عام کس، د یو ملا، د یو عالم، یو مفتي یا د یو عام کس د هغې خبره به څنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث په مقابل کې هغه مقدم او قبول کړی شي؟ نو درېم محبت چې ستا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره رښتینی محبت وي او ته د محبت دعوه کې د ایمان دعوه کې، نو هغه به دای چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم احترام کول. هغه دا چې کله د هغه خبره راغله نو د هغې خبرې ته لبیک کول. څلورم محبت، د محبت نشانه څه شی ده؟ هغه دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ستا محبت د تمام شیانو نه زیات وي، د اولاد نه، د والدین نه، د ټولو شیانو نه. مخکې موږ حدیث ذکر کړ، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا یؤمن احدکم، ته مؤمن نشي کېدلی، ستا ایمان کمال ته نشي رسېدلی. لا یؤمن احدکم حتى اکون احب الیه من ولده ووالده والناس اجمعین، د خپل اولاد نه، د والدینو نه، و د تمام خلکو نه زه تاته محبوب نشم، هغې نه زیات زه تاته محبوب نشمه، نو ستا ایمان کمال ته نشي رسېدلی. دا په چا کې دا صفت موجود و، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته د ټولو نه محبوب و، نو پیشه په ده کې کومه صفت موجود دی؟ د کې هغه د محبت نشانی موجود ده، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره رښتینی محبت دی، او دا پر خپله دعوه کې رښتینی دی، صادق دی. پنځم نشانی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د محبت څه شی ده؟ هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت کول دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت کول دي. ته یو چاته وایي زه تا سره محبت لرم، لیکن هغه خبره نه مني. پلار ته وایي چې پلاره تا نه بغیر ژوند نشم کولی، زندگی نشم کولی، لیکن هغه تا ته یو کار امر کوي، تور ته چر دې منلو ته تیار نه یم، محبت در سره کومه، مخته دې ګورمه، خوشحالېږم تا سره چې کینم، خوشحاله ما، تا نه بغیر زندگی نشم کولی، لیکن خبره دې نه منم.
نو دا څنګه محبت دی؟ په دې محبت باندې خو به عقل تعجب وکړي. ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې محبت ساتي، نو د هغې اطاعت کول هم دي. د هغې اطاعت کول څنګه چې ده الله سبحانه وتعالی موږ و تاسو ته قرآن عظیم شان کې فرمایي، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. الله سبحانه وتعالی فرمایي دا پیغمبر چې تاسو له تاسو ته څه ووایي دا ومنئ، وما نهاکم عنه فانتهوا، او د څه شي نه چې تاسو منع کوي د هغې نه منع شئ. یو صحابي او زنانه ته وویل، ویل دا کار مه کوه، رسول الله صلی الله علیه وسلم دې نه منع کړی ده. هغې ورته وویل ما ته په قرآن کې ثابت کړ. نو هغه صحابي ورته وویل چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ورته پیش کړ، ویل ما ته په قرآن کې ثابت کړ. هغه ورته وویل قرآن کې هم درته ثابتوم. الله سبحانه وتعالی فرمایي، وما آتاکم الرسول فخذوه، څه چې دا پیغمبر وایي هغه ونیسئ، وما نهاکم عنه فانتهوا، او څه شی نه چې دا تاسو منع کوي د هغې نه منع شئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا حدیث امام بخاری رحمه الله راوړی دی، دا الله پیغمبر فرمایي، كل امتي يدخلون الجنه الا من ابا، زما تمام امت به جنت ته داخل کړی شي، الا من ابا، مگر هغه کس چې انکار وکړي دی جنت ته، هغه کس چې انکار وکړي. قیل ومن يأبى يا رسول الله، دا چې څوک دی یا رسول الله چې جنت ته انکار وکړي، دا چې بلا څوک چې جنت ته نه کوي نو انکار کوي. رسول الله صلى الله عليه وسلم وتوفر معيل، من أطاعني دخل الجنة، توش زما إتاعتك إتاعت من جيول بيرويت ولكي بيرويت ست ولكي بنقش قدم بانت لل بنقش قدم بانت لل ديت ولكي بيروي إتاعت، من أطاعني توش زما بيرويك دخل الجنة، الله بجنة داخلك، ومن عصاني فقد أبا، أو تاش زمان أفرمانيو كلا ندر الجنة إنكارك، ومن عصاني او چا چې د معنا زمانه فرمانی وکړه نو درې چې نه انکار وکړه درې جنت نه انکار وکړه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ستاره اختیار محبت دی، نو دا هغه اطاعت کوه. شپږم او اخیری نشانی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت څه شی را غداره، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود لوستل. کله چې ته په الله په پیغمبر باندې درود نه وایې، په هغه باندې درود نه وایې، نو ستا د محبت دعوا صحیح نه ده. محبت دعوت غلط ترا چې الله په پیغمبر باندې درود ونوي. الله سبحانه وتعالى فرمای، ان الله وملائکته، الله دا غو ملائک یصلون علی النبی، درود وای، درود وای په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې. الله سبحانه وتعالى رحمتونه را لګي په خپل پیغمبر باندې، ملائک د رحمت دعا کوي د پیغمبر ته، یا ایه الذین آمنو، اے مسلمانانو، صلوا علیه وسلم تسلیما، تاسو سلام او درود لګي په پیغمبر باندې. هاغه درود رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای، ویکله چې تاسو دعاګانې طلب کوي او تاسو په دعاګانو کې درود شامل نه وي، نو ستاسو دا دعا اسمان ته نه رسیږي. که ته غواړې چې ستا دعا اسمان ته ورسیږي، نو په خپلو دعاګانو کې درود شامل کا. اول او اخر درود وایا. کومه دعا کې چې اول او اخر کې درود ویلی شي، هغه دعا الله سبحانه وتعالی قبلوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، تر هغه پورې ستاسو دعاګانې اسمان ته نه رسیږي تر څو پورې چې تاسو درود ونه وایې. هغه درود چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې په باره کې فرمایي او موږ تاسو ته ښودلی دي، کی څوک یو کړه دی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود وای، الله سبحانه وتعالى دې انسان لس درجه زیات کی، لس گناهونه او الله بخشش کی، لس نیکی دې انسان په عمل نامه کې ولیکلی شي، لس نیکی دې انسان په عمل نامه کې ولیکلی شي، او یا ملائک، او یا کرته ملائک، او یا کرته ملائک دې انسان ته د مغفرت د طلب دعا کوي، او یا رحمتونه پر انسان باندې راځي دي. یو کر دی درود، کم درود؟ درود ابراهیمی، اللهم صل علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی ابراهیم انک حمید مجید. یو کر درود ویل سره، او یا کر ملائک ستار پر د مغفرت دعا طلب کوي، او یا رحمتونه پتا باندې نازل کی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای، څوک چې سحر او ماخام په ما باندې لس کر ته درود وای، سحر او ماخام په ما باندې لس کر ته درود وای، د قیامت پر ورځ د دې کا شفاعت وکما، د شفاعت پر ورځ د قیامت پر ورځ باندې وکما. رسول الله صلی الله علیه وسلم نے یو کس راغه، او یا رسول الله پریشانی نی نی غمونه نی. رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل چې درود زیات وایا، درود زیات دی، درود پوجا باندې با الله سبحانه و تعالی ستا غمونه او پریشانی نه الله لري او گناهونه دی الله پاک لري. بس د غمونه او د پریشانی نه د حل علاج رسول الله صلی الله علیه وسلم خود لري، دا وظیفه ځان سره ونیسي، هر وخت همیشه درود وای پر رسول الله صلی الله علیه وسلم. څومره چې تا وسی سل کرتا بنځه سوا زر کرتا، څومره چې ته ویلې شي الله سبحانه و تعالی به تا د غمونو د پریشانۍ نه خلاص کی. د الله پیغمبر باندې درود ویل، د ګناهونو باندې الله پاک کړي.
رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائی چې قیامت پر ورځ باندې ما ته قریب ترین انسان نزدیک ترین انسان هغه څوک وي چې په دنیا کې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود لوستره وي. زما عزتمندو، نن په دنیا کې هر څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبت دعوه کوي. زه عاشق رسول یم او زه محب رسول یم، او خاص کر په دې میاشت کې چې موږ څنګه ویل عید په دې میاشت کې، ځکه چې دا ربیع الاول میاشت په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړو، او د دې په دې میاشت کې د دنیا نه رحلت کړو د 13 کال عمر کې. نو دې د وجې نه نو زیات کسان هغې محبت کړي، نو بیا په دې نوم باندې کال کې یو ځل فقط عید میلاد النبی په نوم باندې محفل جوړ کړي، او هغه یو ورځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د محبت اظهار به تمام کال رخصت. نه محبت، نه د هغه طریقې، نه سنت، هېڅ هم بیا په هغه کې نه وي، بلکې دې ته نه ویل کېږي. زما عزتمند، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې تلل دې ته محبت ویل کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: من احب سنتي، څوک چې زما د سنتو سره محبت کوي، زما د احادیثو سره محبت کوي، زما په اسوه حسنه باندې عمل کوي، او زما په نقش قدم باندې روان وي، من احب سنتي فقد احبني، دا کس زما سره محبت کوي. ومن احبني کان معي في الجنه، څوک چې زما سره محبت وکړي كان معي في الجنه بمصر جنت کی یوزوی، كان معي في الجنه ابو مصر په جنت کی وی. زما عزت مندو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت څه ته ویل کیږي؟ داغه تاریخي تلاش کول او پاغي باندې عمل کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت داره چې د الله بندگی کول د پیغمبر په طریقه باندې. یو کس د الله بندگی کوي لیکن د پیغمبر په طریقه باندې نه کوي، نو دا عملونه برباد دي. ذکر رسول الله سبحانه وتعالى من متاصله بهترین معلم را لګړي لري چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، او بهترین کتاب من متاصله را کړی چې هغه قران عظیم شان دی. رسول الله صلی الله قد کان فی رسول الله اسوه حسنه، رسول الله صلی الله علیه وسلم زندگی مبارکه د استاد لپاره بهترین نمونه ده. الله سبحانه وتعالى فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم عبادات، معاملات، اخلاقیات، اقوال، افعال، احوال، رسول الله صلی الله علیه وسلم په سختیو کې صبر کول او په نعمتونو کې شکر ادا کول، بلکې د ژوند په هر شعبه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم زندگی ستاسو لپاره بهترین نمونه ده. لقد كان في رسول الله اسوه حسنه، په دې باندې عمل کول. الله دې په دې خبر مالم د عمل کولو توفیق راکړي تاسو هم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.